Assalamu alaikum katunko zem bilal khan shinwari vlog na taso sara nikh pani gaima zma da dwem pashto vlog da o munnan rawani usman ghani aman aftab aur hussein aur khubab unne daralo agar mung rawani loe shalman ta landikotal ke der kola zaida o chunki za abal yakhne la tala uma والته شنواله دا دومره نو وس بهار دی او مونږه پروژه نه سوره ز پایله چکر دی نو تاسو مونږ سره اوسئ ډیره مزه وکړئ زمونږ روان یو وس په خپل لار باندې او موسم ډیر زیات جنانه شو او ورسره باران څاڅکی شروع شو نو عثمان غنی تاسو سوې سم مزه به وکړئ کنه او خباب جی لگ ایکٹنگ وک کنه جی بس اردو کی ایکٹنگ کرای شو پختو کی دل لاندې زی تر ورسېدو او په حد له سپیشل ویو دا ډیر خسته شین شو وای ما په ژوند کې دویم زلدل تر تک دی او دومره خاص مانو لیدل تاسو کته شه دا مون سره یاران دوستان او راځه خو بابت لګ ما په سېدو پر دا وایان او دادی په ډیر من لګ دا سي ماحول دی لګ څنګه اون ځاو ناران او دو کی نو دینه بعد به مونږ لګ ډرون شاټونه مخلو او ډیر زیات مزه بدله درکا او موږ سره کیمرامین دی خو باب شینواری او باقی خو بس تاسو خو پوهیږئ خاص شینمان ته چې مونږه سنگر ورسېدو او تقریبا یو 15 منټ لار پاتې ده خونی ټایم تا او تاسو دا کته شه دا ګراوند د شینمان هغه ډیر زبردست ګراوند دی او تر خلکو پاره کې دا جوړ کړی دا ډیر زبردست کار کړی دی تاسو ته ویډیو کله چې تاسو د چک پوسټ تر ورسېږئ تاسو به ښي لاس طرف ته تاو شئ نو سیده به په لاره کې خونی ټایم راځي کتونکو تاسو کتای شئ زموږ ورسېدو بالکل د خونی ډنډ ته نږدې او ډېر ښایسته اوبه دي تاسو کتای شئ سایډ باندې خلکو پروګرام ډېره مننه پروګرامونه دا شروع کړي دي خلک دلته ناستې پروګرامونه کوي ډېر ښکلی ځای دی کتای شئ تاسو نو مونږ به لاندې کوزیږو او هلته خونی ډنډ سره به نږدې کوشش کړو چې کینو که ونه شو نو هلته به ډنډو سره کینو نو مونږ سره اوسئ ډیر مزیدار ویو ده نو راځئ بونالی واوړی سیدو ډیر خوله زیات دی او دې زینوم دی خونی ډنډ شلمان کې دی لوی شلمان کې او بس فلال رور سیدو په کوکینګ تو کوکینګ متا سره مونږ لګ لګ شاټونه شیر کوو بیا به سیو سو ډرون شاټونه واړو نو مونږ سره وسه ډیر مزه وو سو کټای شي امان شینواری زمونږ لپ په لمپ کې ور واچو Thank you.
نو اوس مونږ روان یو تاسو مونږ په دعاګانو کې یاد ساتئ نو تاسو نه غواړو اجازه تر دې پورې الله حافظ واپسې کې مونږ یو دوه کسانو کتو چې هغه په تماچه باندې ډزې کولې نو مونږ سره هم وه خپله نو مونږ چې راځه چې ورسره حصه شو په دې کې مونږ خونی ڈنڈ نه ډایرکټ مخکې لاړو او تاسو کتای شئ دا کم شینمان چیک پوسټ تر ورسېدو دې نه مخکې به بیا مونږ الی اوړو لندیکوتل ته کم شینمان په لاره باندې مونږ به کو دې کم شلمان جماعت کې او دین آباد به مونږ خېجو پاس خپل لنډی کوتل ته خیر او په خوشحالۍ مونږ خپل کلی ته راورسېدو تاسو کتای شئ